دلته په کابل ښار کې له ټاکنو وروسته هم د نوماندانو کمپاینی پوسټرونه ترسره کیږي. د ښار اوسیدونکي په دې اړه انتقادونه لري. نو دا خو ټول هغه زورواکي دي چې بس دوی قانون په ځان نه تطبیقوي. دا خو دوی ته ټاکلی وخت ورکړی چې تر د خپل وخت نه ختمېدو سره باید چې دوی دا پوسټرونه لرې کړي، اما دوی قانون په ځان نه تطبیقوي. نو دا اوس مخامخ موږ دغه دا پوسټر ښاریږي، ډېر غټ بورډ لګېدلی ده، دا یو مزاحمت او مشکل ده. نو بهتره خبره دا ده، موږ له دوی نه دا خواهش ده، دا هم تقاضا ده ترې چې دوی دې راشي په خپله، دوی خپل ټیمان لري، خپل کسان لري، هماغه خپل هغه هغه مسؤول کسان دې راولي او په خپله دې دغه شیان په لرې کړي، نو دا به بهتره وي. د کابل ښار والی ویانده وایي دوی د ښار له 22 ناحیو پوسټرونه لرې کړي او د نورو برخو د پاکولو لړۍ هم روانه ده. البته دا اکثرا هغه شرکتونو سره چې دوی پروتوکول ورسره امضا کړی وي او دوی ورسره یعنی یو مشخص وخت ورته ټاکلی وي، دغې نه هم موږ هیله کوو تر څو دغه مشخص هونه دا ټول کړي. خو احیانا بیا هم دا وار تر بله دا کار تکرارېږي، نو ښاروالي کابل ښاروالي مجبوره ده چې دغه مشخص هونه دا کار د بلبډونه راټول کړي چې فلحال هم زموږ دا کار جریان لري. او د قانون لمخې کاندیدان باید له انتخاباتو 48 ساعته مخکې د سکوت پر مهال د رای ورکونې له مرکزونو خپل پوسټرونه لری کړي. له ټاکنو وروسته دوی 40 ورځې وخت لري چې د ښار له نورو بیلابیلو برخو خپل کمپاینی پوسټرونه پاک کړي، کنه نو له 50 تر 100 افغانیو پورې به نقدي جریمه شي. د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې د شنبې په ورځ د میزان په شپږمه ترسره شوه.